د خپل ارمانونو دغه سلی به مې مړ کړي دا کلی پرېښودل غواړي دا کلی به مې مړ کړي څه غلی دي سبه وي که غلی را مخ کو څه غلی دي سبه وي که غلی را مخ کو هیڅوک به خبر نه شي غلی غلی به مې مړ کړي د مینې زور دی چرته چرته رسولی به یم سالار صاحب د مینې زور دی چرته چرته رسولی به یم آواز برا کې خو ډېر لرې درنه تلی به یم زه به دا ستا د چپې خولې نه سره وباسم خو زه به دا ستا د چپې خولې نه سره وباسم خو په داسې وخت کې چې د ژوند بلا خوړلی به یم دنیا وینې چې زه چا لیونی کړی یم زه خو څه نه وایم چې تا لیونی کړی یم قسم دے نن بیا پسترگو کی سلام کڑے دے قسم دے زخوی نن بیا لے ہونے کڑے ہمارے